د خوراک د نړیواله ورځ په موګه د پیښور زری پونتون د غز د کون کی راغون شوی او په دې موضوع په خپل معلوماتو کې اضافه کړي. د ملګرو ملتونو د خوراک او زراعت تنظیم ماهران راغلي دي د غز د کون کو سره خوراک او کار کې لګي د اوبو د اهمیت په اړه خبرې کړي. اوبو چې دی هغه ژوند دی، اوبو چې دی هغه خوراک دی، او څوک به شاته نه پرېږدي. دیکھ زموږ د ټولو رول دی، موږ ټولو یو ریسپانسبلټی ده. موږ ډفرنٹ اویرنس سیشنز وکړل، موږ کلیننګ ډرایوز هم ډفرنٹ وکړل، چونکې دا اوبو سره ریلیټډ دی. نو موږ لیونگ انڈس باندې هم یو کلیننګ ډرایو کړی دی. دلته موږ سټوډنټ سره راغلي یو اویرنس پھیلاو لګیا یو. نو موږ یو کوئز پرفارم کې موږ وکتل چې آیا د دوی څومره نالج دی. نو بالکل دوی ته پته ده چې پاکستان کرنٹلی یو ډېر د اوبو په بحران شکار شوی دی. میرمن عظما وایي زیاتره زده کوونکي پوه دي چې د اوبو د کمی غټ لاملونه تیزی سره آبادۍ کې اضافه، زری ځمکې کالونو کې بدلېدل، صنعتي او اقتصادي پرمختګ دی. د پوهنتون زده کوونکي وایي د موسمیاتو بدلون هم د اوبو توله ګډه وډه کړې ده. چرته زیات بارانونه او سیلابونه دي، چرته وچکالي، چرته کې چې کوم دی نو کلایمیټ چینج هم روان دی. نه دا وجه کله چرته کې اوبه ډېرې زیاتې شي او چرته بالکل اوبه نشته، نو خلکو ته هم چې کوم دی نو ډېر زیات مسلې دي. دلته کې موږ پېښور کې اوسو نو موږ ته دونه څه خاص مسله نشته، خو دا چترال سایډ ته، اثر سایډ ته، دلته کې چې کوم دی نو چې چاته اوبه بالکل میسر نه دي، نو هغه ته ډېرې زیاتې مسلې. پوهان وایي پاکستان کې د هر تن په سر د اوبو مقدار کې تیرو دریو لسیزو کې کمی راغلی دی. اوس چې د هیواد هر تن ته اوسطن څومره اوبه ترلاسه دي، دا د صحت د نړیوال تنظیم د پیمانې نه کمی دي. او د کوم رفتار سره چې دی زمونږ د اوبو ضرورتونه زیاتېږي، نو هغې سره که تاسو موازنه وکړئ نو نن سبا داسې یو اندازه ده چې تقریبا د شپږ سوه مکعب میټره اوبه مونږ ته فیکس میسرې دي. هزار نه زرو مکعب میټرو نه چې اوبه کمی شي، نو بیا دغه مونږ په مونږ ورته وایو چې دا لکه دې کې د اوبو شدیده کمی ده. د اوبو د انتظام ماهران وایي که پاکستان کې را روانو لسو کالو کې د اوبو د مناسب انتظام لپاره ګامونه واخیستل شول، نو امکان لري چې دیرش کاله پس د تن په سر د اوبو مقدار لږ سیوا شي. ګیني نو د دی په وینا لس کاله پس به حالات د کابو نه وځي. د همکار هاشم علي سره مدثرشاه، وایس آف امریکا، ډیوا، پېښور.